کله چې د تایوان د ولسمشر تسای انګوین د مرکزی امریکا هیوادونو السلوادور، نیکاراګوا، هندوراس او ګواتیمالا ته له یو سفر کولو نه وروسته خپل هیواد ته د ستنېدو په لاره پرون سان فرانسیسکو ته ورسېده، نو د خپلو پلویانو لخوا یې د یوې اتلې په توګه هرکلی وشو. دا داسې څرګندونه دي چې تایوان یو خرابه ګاونډی لري. د چین لخوا تایوان ته نه یوازې ککړوالی راځي، بلکې هغه هیواد د چین له ګواښونو، د رسنیو له نیوکو او د پوځي قوت له تمریناتو سره مخامخ دی. دا ځکه چې تایوان کوچنی دی، دا د چین لخوا زموږ مرعوبول دي. د چین او امریکا ترمنځ یو بله ستونزه د جنوبي چین د سمندرګي ده. د چین یو شمېر جنګي بیړۍ په هغه سمندرګي کې پوځي تجهیزات ازمایي. په تیره میاشت کې د چین لخوا د اوبو لاندې د یو امریکایي ډرون نیول دا ښیي چې د چین حکومت هلته زیات تسلط پیدا کول غواړي او چین د خپلو مصنوعي ټاپوګانو کلکولو ته دوام ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت لپاره د ښاغلي ټرمپ نوماند ریکس ټیلرسن د چین په اړه لا تونده لهجه درلوده. د جنوبی چین په سمندرګي کې د ټاپوګانو او پر هغوی د پوځي تاسیساتو جوړول د روسیې لخوا د کریمیا نیولو ته ورته والی لري. هغه څه چې ښاغلی ټرمپ یې د چین په ځواب کې کوي کولی شي زیات کړکیچونه رامنځته کړي. متحده ایالات به هلته د بیړیو ګرځېدل زیات کړي او هلته د چین یو شمېر بیړۍ موجودې دي چې په هغوی کې سمندري ملیشي هم شامل دي او د کبانو د کښتیو په جامه کې ګرځي، نو دا یو ډول برخورد احتمال رامنځته کوي. ښاغلی ټیلرسن د چهارشنبې په ورځ د کانګرس د پوښتنو په ناسته کې وویل باید د چین مخه ونیول شي چې خپلو مصنوعي ټاپوګانو ته لاسرسی ولري، خو د سیمې متخصصین وایي چې اوس په سیمه کې د چین د تاسیساتو په مستردولو کې ځنډ راغلی دی. نو ښه دا ده چې د نړیوالو قوانینو له مخې هلته د بیړیو د تګ راتګ د ازادۍ الحق نه دفاع وشي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.